السلام عليكم مالكو، زي سيب جوړ تکړه خي خوشحال مروره خوشحال یار. زازي صاحب څنګه؟ ولا شکر دې تا درنو اوریدونکو ته سلامونه. تا سلام کوم، الحمد لله جوړ لرل غختل دي را دي وستل غختل دي را دي وستل تا دا شو مقلو غختل دي را دي وستل ولا خبره دا شېدل کو زي سيب سپيني خبري وکاو منافقت خون نه کوي. زه تر هغې طالب سره خلاف وم چې دی پاکستان کې ناست و، نن چې افغانستان ته راغلی دی ښه راغلاست ورته وایو. داندې دي خاورې بچان دي، خیر ځینې مشکلات وي. چیرې لاړ شي؟ ښه زه تا ته وایم چیرې لاړ شي. وزه اوس اوس نه مو زه ورکه د تو زه زور ته دا وایم، ګوره یمه چې نسته زه ګوره بابا یې وشړ مایوس یې که غوښتې چې وی وژني هغه د خپله دې واورېدلې خبرې بالکل صحیح ده. په دې بانه راغلی خو زه ورکه بابا دې خیر ویسي چې من صرف دغه و چې بابا دې نه وژني. بابا په جای ده، وژې بابا اوس په جای باندې ده. د پنجاب یوه خبره خو پوره نه کړه، دلته خو خبره خرابه شوه. ولې رضا ځای صاحب زه صرف دا درته وایم چې دا ستاسو پاچا به څه وخت راځي. زه ورکه پاچا به مو څه وخت واره ښکاري. زه خو طالب ګوند پورې تړاو نه لرم. زه خو رښتیا ته هم د جنګ اوس هم خلاف یم، سبا هم خلاف. یو وخت چې ما د طالبانو زنده باد چیغې وکړلې الکوزی صاحب، نو هغه وجه معلومه وه کنه. ته ما ورته راغله زه خو اوس خو صحیح ده، اوس خو مجبور یې وروره، مجبور یې ښه راغلاس ورته وایي هر افغان. زه ډاکټر زه ګوره زه ګوره الکوزی صاحب الکوزی صاحب زه یوه خبره خو درته وکړم، یو خبره خو درته وکړم. ګوره ما یو وخت کې طالبانو ته زنده باد ویلي و، په یاد دي؟ زما طالب ګوند پورې مه تړه، زه طالب نه یم. زه نه خلک ډیموکرات پورې تړاو لرم، نه حزب اسلامي یو ګوند پورې هم تړاو نه لرم. زه یو افغان یم، د دې خاورې بچایم. ما چې د نظام ملاتړ کولو، د نظام په خطر مې کولو، د جمهوریت ملاتړ، د نظام ملاتړ، د بیرغ ملاتړ، یو زنه هر افغان دا حق لري چې ملاتړ وکړي، او موږ ضرورت لرو دولت ته. خبره دا ده الکوزی صاحب چې موږ باید داسې لنډ تحلیل ونه کړو، باید تاسو لږ لرې فکر وکړئ. زه ګوره طالبانو د شل کاله جنگ وکړلو، وای دلته امریکایان راغلي دي. مثال دوی ویل دا ملي اردو کاپر دی، وطن دوست کاپر دی، الکوزای کاپر دی، خاصمه دی. نن تاسو خپل وګورئ. ګوره زه په دوی هم نیوکه لرم، نن هم پی لرم، سبا هم پی لرم. چې وروره تا شل کاله دي جنگ وکړلو، افغانان دي وژل خپل منځ کې، نه اردو په تا سرپه کوله، نه هغو په تا سرپه کوله، نه تا په دوی سرپه وکړه. صحیح ده؟ خو نن موږ ولیدو چې ملا برادر اخوند د قطر نه راغلو د امریکایانو په نظامي تیاره کې. د شل کاله جهاد څه معنی؟ ته څنګه د امریکا خلاف چې د امریکا په تیاره کې راځي؟ الکوزی صاحب خبره دا دی، اوس یوویشتمه پیړۍ ده. زه ټولو کوزو برو افغانانو ته وایم چې ګوره، موږ تاسو باید لږ تحلیل، ژور تحلیل وکړو. دلته لوبه نه پاکستان روانه کړې ده، نه طالب روانه ده، نه اشرف غني روانه ده. دلته د غټو یو غټ سیاستمدار هیواد امریکا لوبه روانه کړې ده، او زه د امریکا سیاست بالکل منم او زنده باد ورته وایم. ته چې ولې زنده باد ورته وایم؟ ګوره د 50 کاله 40 کاله کېږي چې امریکا دلته خپل جنگ روان کړی، خپل اهداف لري په دې کې. اوس ته خپله سوچ وکړه، پاکستان یو ما تا غوندې غریب هیواد دی، غریب خلک دي. دا شل کاله د طالب وسلې کومه نه کوي چې دوی ته وسلې ورکړي. صحیح ده؟ هدي تر شال بته د امریکا لاس ګوره، اړي ګوره چې امریکا ول ګوره. په افغانستان کې د څو حکومت ته چې امریکا جوړوي او رانوي نه. نوري صاحب یو کومن ډیر خطرناک وره، تو خدای کا بزازه صاحب دانو ہے، تو خدای کا بزازه صاحب دانو ہے. ته یو امه نوري صاحب زه ګوره، زه تا ته خیر ده. نوري صاحب تم زه احترام لرم، تا تم لرم، هر چا ته لرم. انسان چې په نوم انسان دی زه ګوره که زازه سبق وي وي طالبان چیر ته لاړ سي بشارګان پرې ده وي دونه باجبو غولل ته وي جنس تل تل ګوره کوزه ته زه خبره در تکم کوم. ګوره ته دا ګوره ته ټول پړ اوس په پاکستان باندې چوي. صحیح ده؟ توي چې مثال د پاکستان دغه کار کوي. زه درته تا ته زه دا سوال کوم، زه ته دوه افغانان یو، د دې خاورې بچان یو. آیا پاکستان دومره قوت لري، دومره پیسې، اقتصاد لري چې د شل کاله د طالبانو ته وسلې ورکړي، بیا تا سره وجنګي؟ زه تا نه یو سوال کوم. زه تا ته څه وایم چې دا د پاکستان د چاندي خو لای پرې ده، چاندي خو د هغه چاندو باندې بچیسي.
دا پاکستان چې دا دومره پیسې چې دا درګر ده چې د هر هیواد د هر هیواد د هر هیواد د هر هیواد قرضدار ده، پیسې چیرې مصرفوي؟ تروریزم ګوره ده. زه ګوره ګوره خبره زه ګوره زه البته ما اوس ما ما په طاقت مالی کې کار کوم، یعنی ما د طالبانو په پیسو باندې کار کوم، پرېږده چې اوس ووري ودی ویني. ما ته معلوم ده چې طالب ته پیسې یا طالب د کوم ځای نه تقوی کېده، ما ته معلوم ده ګوره چې طالب کوم ځای نه تقوی کېده. عربي ګوره ممالک تقویه کوو، ترکیه تقویه کوو، د هر چا ګوره چې جنګ سالاره ډله پیدا شوه، د هر چا پکې منافع دي چې هغه هغه غواړي چې هغه جنګ سالار سره کینی. زازا صاحب دانن زه درته وایم، دانن ته یو ټوپک سالار جنګ پیدا کړ، هغه ډله پیدا کړ، قسم که درته دروغ وایم، ته ټوپک سالار ډله پیدا کړ، 25 دانې زلمیان پیدا کړ، غره ته وخیزه، ته بیا ګوره چې ته کوم ځای نه سپانسرېږي. اول به ګوره تا پاکستان مې چې خراغلاس ګوره خبره ده شه دې الکوزه صرف سپینی خبرې وکاو سیدا. پاش خبرې اوس ګوره وکاو چې ته چې امریکا اوس ګوره کته چې امریکا کته نه تا خبره ده چې ته وای چې امریکا دا پروژه ده. زه د کې اس کوم ممانیت نه وایم چې امریکا پروژه نه ده، اما امریکا یې عملي کوي د چا په واسطه باندې، دا ووایه. خو زه خو درته وایم که نه، زه تاته د دې ته ما پرېږدې نه چې زه خبرې وکړم، ته ما یو ځل پرېږده چې زه څه ووایم، پوه شې؟ بیا ته بعد هغه نه به خپل نظر کمنټ راکړم. ګوره خبره دا ده، په افغانستان کې دا څلورم ځل دی چې امریکا حکومت جوړوي او بېرته یې ړنګوي. دا د ساعتونو خبره ده امریکا دپاره، دومره وخت نه نیسي، یعنې چې ووایې چې 2 ورځې 10 ورځې شل ساعتونو ساعتونو، یعنې داسې یو 2 ساعته نیسي. ګوره اول ډاکټر نجیب نظام موجود و افغانستان کې چې وروسته را په حمایه کې دو د مثال د ممتاز خلکو ورته کمونستان ویل کنه، دو خان نظام د منځه لاړل، بیا مثال فیضل امین ته راکه اندس ډاکټر نجیب، د هغو په مقابل کې چا وسله ورکوله مجاهدینو ته؟ شټینګر یې چا ورکول؟ کوم ځای نه ورکول کېدی؟ همدې پاکستان له لارې ورکول کېدی، شټینګر په واسطه باندې د امریکا تیاری د وروسته تیاری ویشتلې، هغو هغې وران کړو، پوه شوې؟ سیستم اقتصاد یې وران کړلو. بیا دلته مجاهدین چې کله فعال شول، ډاکټر نجیب ګور قسمونه ورسره صحیح شو، قسمونه ورسره وخوړل چې موږ به سوله کوو، ته روسانو بس روسان یو بس مکې ته لاړل. دلته مثال دوی هغه قسم بیا مات کړل، هغه جهادي لیډرانو بیا وسله کاروله، ځکه امریکا په دې کې خپل اهداف اهداف یې دا و چې مثال که دلته ډاکټر نجیب نظام پاتې شي، موږ اهدافو ته نه رسیږو. کمنټ مو ما ته متوجه شه، مونږ خپل اهداف ته نه رسیږو، باید ډاکټر نجیب نظام دې منځ لري کو، دلته یو داسې حکومت قرار ولري چې دلته داخلي جګړې پیل شي، مجددي نظام راغلو کنه د رباني. دا ګوره د امریکا جوړ کړی و، هغه نظامونه امریکا جوړ کړی و، داخلي جنگونه دا پلان و دوی ته ورکوش، تاسو داخلي جنگ وکړي چې بیا مثال مونږ یو بل تحریک راول، ملا محمد عمر په نوم باندې چې کندهار نه تحریک را شروع کړو. ګوره دو نظام هغه لاړل، د رباني مجددي دوه شول، بیا ورپسې طالبانو تحریکې پیدا کړو. یو پلان وی خامخا د امریکا چې کومار یو حکومت راولي، د هغه تر شا دوی پلان لري، د طالبانو حکومت دوی په خلاف واچولو چې دلته داخلي جنګونو باید جنګ قرار شي. مثال مونږ اسلامي امارات یو، خیر غواړو، امن غواړو. ګوره بیا امریکا هغه تر شا پلان و چې اسامه بن لادن ورننه وسلو، بیا هغو په واشنګټن کې دوی دعوه وکړه چې ډسمبر خبره وه چې بلډینګونه یې والوځول، وبانه جوړه کړله. ګوره د پاکستان له لارې پاکستان اډې ورکړلې، بیا په طالبانو حکومت باندې بمبارۍ وکړلې، طالبانو 2 ساعتو کې حکومت ورپرېښودو امریکا ته. سپینه خبره به کوو، حقیقت به وایو، حقیقت نه پټېږي وروره. چې کله طالبانو حکومت ګوره درې حکومته ختم شول، بیا ورپسې د کرزي حکومت یې راوستو، صحیح ده، د څلورم حکومت، یعنی دا څلورم حکومت دی چې افغانستان کې امریکا یې جوړوي. بیرته اوس دغه د طالبان حکیمان کړل، خو تر اوسه پورې نړیوالو افغانانو هیڅ هم نه دي ویلي چې دا یعنی رسمي حکومت دوی اعلانوي یا بی مشروعیت نه لري، ځکه چې دلته قانوني حکومت و د اشرف غني، افغانانو پورای جوړ شوی و. مثال خبره جسټین ترودو زمنګ هغه چی ویلي، د ویلي چې شرکاله مخکمه د طالب حکومت په رسمیت نه ده پیژندل، اوس بیا هم نه پیژنم. زه حکومت هغه حکومت منم چې د خلکو په واسطه باندې رئیسي په زور باندې حکومت نشي کولای. ته د خپل افغانستان اساسي قانون وګوره، هر هغه حکومت
چې موجود وی لکه مثال ډاکټر اشرف غنی حکومت قانوني حکومت وو نړۍ پیژندل شو او بالکل تا قانون دا وای چې چیرې د کچیرې د استعفا نوی ورکړي دی طالبانو را روان حکومت چې په زور باندې سپینه کودتای کړی دی دا مشروعیت نه لري افغانستان په قانون کې د نړیوالو په قانون کې په رسمیت څوک نه پیژني بالکل نه پیژني ګور امر الله صالح اوس اعلان وکړلو چې زه د افغانستان قانوني ولسمشر یم بالکل ده قانون کې دی ولسمشر دی امر الله صالح او مثال ولسمشر مړ شو یا مثال وتښتیدو یا لاړلو زه قانوني ولسمشر یم تاسو ته چا جوړ کړ چې هر شی سو اوس زه تاته دا وایم چې څنګه طالبان څلور درې ولایت ولسوالۍ نیسي یو پنشیر نشي نیولای زه تا نه دا سوال کوم امر الله صالح ویل چې زه مقاومت کوم صحیح ده زه نه تسلیمېږم زه غواړم بیرته مبارزه شروع کړم که جنگ له لارې وي که خبرو له لارې وي زه د افغانستان ولسمشر یم حاکم ده دلته دغه امر الله صالح نظام یې ده په لاس کې وو کنټرول ده په لاس کې وو نظامي او وایي ټول هر څه یې ده په لاس کې ولې هلته مقاومت نه کولو بیا هم دلته سوال پیدا کېږي دا یې لاړلو اته محمد نور لاړو اشرف غني لاړو او ځینې دي هغه مشران چې کوم دي د جمعیت اسلامي ګوره رحماني لاړلو پاکستان ته یونس قانوني لاړو پاکستان ته خلیلي ورسره وو همدغسې رباني زوی ورسره وو دوی هلته لاړل ځینې مشران یو امرالله صالح مثال جمعیتی ده دی لاړلو پنجشیر ته تمه منور لاړو تشکن ته یا ازبکستان ته ورسره دوستم نو دلته خامخا څه پلان شته د الکوزای صاحب پلان زه څه کوم زه پلان کې پلان زه څه کوم اوس دغلته چې ځوانان وژلي دي هغه به څنګه سي توی نه کی ته باید وښکې توی نه کی ګوره زه څه وایم اوس زه وښکې په دې باندې تویم دغه ماشوم چې دی په بیرغ باندې ویشته ولې ویشته ګوره ته نن ورځې د طالبانو خبرې تا اورېدلې دي طالب وایي چې زه بیرغ په سر دي ما چا سره جنگ نشته او نه دی طالب دې بیرغ په سر جنگ وو وزوی د سر شولې تاسو نه پېږې افغانانو زه ګوره زی غټان هر شي کې غټان بلا پسې ولی واړه کسان وژني ولی دا دوران ځوانان وشتلې دي صرف د بیرغ په سر باندې ولی غلط کاری کړه خپل طالبانو مشران وای دا غلط کاری کړه نو چې دوی خپل وای چې غلط کړه هر څوک دې راځي نو دا خو سم معلومه نه دي چې حکومت بم راځي ولی به غلط کاری کړه طالب هم راځي غلط کاری کړه دا به محکمه شي بالکل کچیری غواړي طالب دی ولس په زړه کې ځای پیدا کی باید قتل سي باید کړه د یو رکشا کې جلې وشتل نو به غلو تختوله منغله وشتل ته غل پر غلولې غلو اس د تا حق نشته چې ته سوګو ولې تا به پریښې و ته به ورپسې ستلې په الو کړي بده چې ته وای چې ما جلې وشتلې د جلې دی وشتلې هر چا چې وشتلې قاتل ده هر چا چې دا دوه ځوانان وشتلې دا قاتلین دي پس په کابل کې د پاکستان باندې د وکړي دي څلور پنځه ځوانان ته شهیدان کړي دي ته قاتل محکمه شي بالکل دا د لای باوري ټول به اوري طالبان مشران به اوري ورته ناس کوي اتمن ځکه نوی رغلی دي خام دوی متوجي دي هر څه ته بالکل جنایت زه په دې کې خو تاسو سره اختلاف نه لرم زه وایم چې جنایت یې کړی خپل طالبان مشران ویلي هر هغه څوک چې بیرغ په سر یو افغان وژني که هغه ماشوم وي که هغه ښځه وي که هغه ځوان وي که سپینګیری وي دا جنایت دی باید محکمه شي قانون مجازات شي د دوی په قانون کې خپل دوی وایي که ته وایې که نه وایې دا جنایت ته چار چکړه ده چې بیرغ دوی هم وایي چې موږ بیرغ په سر جنگ نو هر سړی حق لري هر افغان حق لري چې کوم بیرغ انتخابوي دا د دوی حق ده نن ویډیو ته لیدلې ده دوی خبره چا کړې ده دوی خو مشر معلوم نه ده طالب اندغه مشران چې دوی پر رهبرۍ کې ناس یو ورو نه کمه وي چې عباس تا نګزی کا مونست کړې ده پس راتیر شه دابل دا دی هیرا منډی را بل حال ته چپرو ته هغه دا کړی دا چا کړی دا ګورل کو زیس خبره ز ګوره دی توی خبره تا کوم زه دوی ګون غړی نیم کنه تا نه ډیر اختلافات زور سره دا معلومه خبر ده ته قطر کې دی هغه ما ته مو وای چې دا کوم یو کړی زه دوی غړی نیم خو یو لونګې هلې و ګیره و اور هغه دا خبره وکړه چې دار سو کوي ځانې دی هغه مری پکولو اوس خبره ده دل کو زیس چې دوی جنگ دی بیرخ سر باندې نو دلته جنگ خود دی نظام ختمولو په سر باندې وکنه چې دوی وبانه نه ولي وځي ختم کستا په نظر باندې اوس دوی چی کول غواړي
نو دا دې دوی پلاس کې نه ده ما په نظر دا خوست افغانستان خوشار نه پرسان نو زه افغان کور ته پیسې لګم لګل نه سم وز دلته خبره دا ده چې دلته دوی روان حکومت چې دوی جوړوي د مشروعیت نه لري قانوني چې نړیوال بندیزونه په ولګوي دا څلوېخ میلیونه ولس د لوګي سره مخامخ کیږي دوی خپل ولاکه د موټر ډیزل او پیسې پیدا کی ګوره دا اوس په خانه وخت نه ده کنه پیسې د ارزښت لاس ورکوي هر څه دي ختمي په ختمي دوی اوس خبره دا ده چې دې دې لپاره روان پلان دې لپاره اوس هلته پنشیر کې بیل ډوکې کې خولو جنگ دې لپاره زمينه برابر صبر وکړه مخ ته څه کیږي دا سويچ دا سیستم ټول دې امریکای په لاس کې دی وروره په دې قربان دي شم تاسو ځان پوي کې نه بیرغ په سر جنگ طالب کولو ولا کنه تاسو سره اختلاف او بیرغ په سر ولري هغه پلان لري ام دا کار امریکا روان کړی دې دې سیستم ولا کنه واستو چې دا طالبان نه واستو ته وایي چې دا طالبان دې امریکایانو نفران دي بالکل دي کدای دی امریکا نه پر نو کدای ولی ملا برادر دی امریکا په تیار کې راځو نو هم د ښکارا د لیل وای ته څه وای چې دا د پاکستان نه پر دی کدای دی امریکا نه پر دی دا د امریکا نه پر دی پاکستان په مثال دی یو نو کړ دی استعمالي یغه نو کړ دی ورور لکه یو مزور چې بوز ورور تا اما په خو نه خبرې دی نو خو څه خبره نه نه وړو اما خبرې دی اوس نه خو شک نشته زه تو توس ګور دې وای چې زه شل کله وطن اشغال و زه نه وایم کور تزي نه زی کور تزي زه خو نه زم تزي ولا کبي هی لاړ شم کور ته ولا کبي هی افغانستان ته لاړ شم نه لاړ شم نو د ما بی هی زړه می تور ده ولا می غنی نظر تور وی ولا طالب نه می زړه تور وی ولا ګلبدین نه می زړه تور وی ولا د ټولو نه زه نور پول شو ولا ما بی هی زما بی هی ولا وطن نه می زړه تور سو چې دوی خلک می پکې قران دی خدای ته د نن ماته کناډا ویزه را ولې ګا کناډا پاسپورت را توق لیر ک زه خو بیا د وطن ته راغلې وم کنه زه به پښتون نو افغان بنو د څنګه جلې چې شل کاله می ته وژنې په دې نه ما چې امریکا غلامې بیر ملا برادر رات رزي دی امریکا په نظامی تیارې کې په رکی کوزیږي په کندار کې پاتې دا لري دا غواړم خلک دي یار دسه به شرم خلک دي دا څه وچی توهین نور نور تا کوم په دومره وایم چې ظلم نه هر خواته مسلمان سره افغان سره ظلم نه ملا برادر تا په خوله کې درته وویل کوم ور دا غواړم ته دي امریکایانو تیارې کې ولې راتلې او دا وګوره یو راشه پاس باندې راشه دا یې پاتې کوټه یاله کوزین نن دا خبرې کوله هغه بخپله مرته خان دي چې دا چې دا خورشتیا وای کنه خبره دا ده چې کده شي مستو غرا دین پرونه پورې دا خبره کوي ګوره زازه سب یو سوال اخرنه سوال کوم د ملا برادر په چی شي باندې پاکستان کې بندي وو یار ال کوزه سره خدای دې دې سیاریان کړه کزه دې چاریان کړه نو دا خپل نه دی وره را پاکستان ګوره جلال الدین حقانی په پاکستان کې نیغ نیغ ګرځیده هم د سپسراتیر شاه هغه د حقانی شبکه د جای شبکه دا ټول کسان چې وکنه دلته آزاد آزاد ګرځیده د ملا برادر په لاسونو کې ول لاس کړی اچولې وراکش کاږي یعنی د کوم د سکار کړو چې دالته په زولانو کې پروتو بل مهمه خبره دا ده چې دا خو په زولانو کې پروتو دا چې څوک اله باد راغې په کور کې سلور ځامن لکه مسیبو ګوره د خبره ده دا سولنه جوګونه ټولل شوې دي په خوا وخت کې اوس دوی اپ ویلن کړي ده نو غواړو چې دوی سره ځنه بیرته پزیت کې واچو کنه حلاره روبه څه کول پکار دي زنا ګوره هغه کا فکر دي که فکر نه دي مان دي فکر دي دا به دلته رئیس چې هر څوږي چې هر څو به دا خبره ته دوی سره وکړه زنه غوړم چې نور از دوی سره ځان په دښمنه کې واچو ما درته ویلې چې پاکستان کې لاس او خلاف هم چې افغانستان ته راغلي دی ورو نه هم خلاف ورور از ما اشرف غنی پسې ویلې رئیس جمهور مې او کدا زما رئیس جمهور ځان حسابې د په خوله کې غوړو کوم د پسې وایم دا خو تاو دي دوی خبرې دي کنه نو ما پورې حکومت تړاو نه لري خبره دي ما تا دي حل ما اشرف غنی پسیم کن زلی کړي دي وخت می غټلې ده ور پسیم جوړلې دي وس مم ربا نه ګران ده حد نه زیات ګران ده کتیر تا هم دا وډون د کونو ار څوک چې ده یمنګ چې کم راتلون کې سړی راځي
کچیر ته د ار کم کم ار بلای کنه کچیر ته په مونږ باندې غواړي چې مشر سی خو دې مونږ کنځلو ته دی غوا کیلی دا ما ته ته خلق کلی کم کنځلې کوي ما تم کړی دی نه ما ته ته خلق کلی کم کنځلې کوي ما ته نه رئیس جمهوریو نه بل شي نه بل شي بیا ملا برادر خود سه کم خاص سړی نه ده خو زه پوهېږم د پنجاب یو سپی ده چې راغلی د کوم هېڅ مشکله خبر نشته او دا زه په دې باندې په ثبوت ورته یم که ملا برادر د پنجاب سپی نه وي د دې لاسو کې کړی اچولی دا ولې بیا پاکستان ته ته دا خو نړیوال په رسمیت وپېژنده صحیح ده کله چې دا د پاکستان نه راغی دا نړیوالو په رسمیت وپېژنده چې کله نړیوالو په رسمیت وپېژنده دا آزاد شو یعنی دا د تروریزم د هغه نه ووته چوکاټ نه وته د چې کله ووته دا ولې بیا پاکستان ته زه دا وایم که دا افغاني دا د پاکستان په کوټه کې اچولی او پنجابیانو لاس نه نیولی او کشکاګۍ دا ولې هغې سره لاریم پاکې خلاصې کړلې انډیوال هر کار ولې ایشو زه تا نه یو پوښتنه کوم په همدې سوال کې چې دغه رحماني تا د پارلمان رئیس و صحیح دی یونس قانوني همدغسې رباني زوی د وزیر خارجه دی و د تا په دولت کې و ما او تا د اشرف غني حکومت کې و د کرزي حکومت کې و دوی ولې پاکستان ته لاړل تا ولې حکومت کې بیا دوی ته ځای ورکړی و چا حکومت کې ځای ورکړی و همدې اشرف غني حکومت کې رحماني د پارلمان رئیس و خلیلي ګوره و اشرف غني حکومت کې دا ګوره دا دا معنا نه ده چې ته اوس د افغانستان د امنیتي ملي کې نه و چې د امنیتي ملي نه تلی چې زه وایم د امنیتي ملي شخص ولې پاکستان ته تلی دا په وزارت دفاع کې نه و دا په وزارت داخله کې نه و اجازه راکړه پارلمان اجازه اوس راکړه چې زه سوال وکړم سوال جواب درکم سوال دې دا کړه چې ولې رحماني تلی رحماني د خلکو په رایه باندې راغلی یو استازی ده د استازو په رایه باندې پیسې مصرف کړي دي امریکایانو سپی ده راغلی هلته تا ته په سر باندې ناست ده تا ته ښه معلومه ده چې افغانستان کې د ښځو چلولو ټولې پروژې د رحماني په لاس کې دی چې کله امریکایان راغلل پی آر ټي ته به دې ښځې چلولې ولې راباندې حقیقتونه وایي رحماني پی آر ټي ته ښځې چلولې د کلاګوش پی آر ټي کې هم دغه رحماني نوم لري در رحمانی دی دک دی مختلفو هغه ته خزه چلولې یو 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 مرداګو سره چې ال ترازی پر ریاست باندې کینی هغه هغه کله مورته رئیس صاحب ویلی دی کله مورته ویلی محترم وکي ایو مرداګو د مرداګو د کسل دی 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 امیر المؤمنین مؤمنین په چوکیم کې نه مرداګو مرداګو دا دی منه ته چې یو مرداګو پارلمان رئیس جوړوي وزیر خارجه جوړوي بیا خو دا معلومه خبره ده چې ته یو ناکام حکومت ګوره دا زه چې درته وایم چې دا رحماني د خلکو په رایه باندې راغلی یو شخص و چې افغانستان کې خلک مردګوانو ته رایه ورکوي زه څه مشکل ما زه خو نه یم د رباني زوی چې وزیر خارجه و دا هم په رایه راغلی و که اشرف غني ټاکلی و دا تا ته معلوم نه ده چې د رباني د زوی نه بغیر د ته حکومت مخکې نه ته تا ته معلوم نشته چې د رباني د زوی نه مخکې حکومت مخکې نه ته اشرف غني چې کړی و اشرف غني خو د وطن اوس هم اشرف غني یاده اشرف غني خو دا درته پریښود غوټې پریښود چې وکړي نو نور همدغه مخته پریښود ولې دې پریښود نه دا خپل د غلطي دی ولې پریښود ولې پریښود وروره وزارت دفاع دې خبره کړې و وزارت داخله دې خبره کړې و غني دې خبر نه و ارګي ما سره کړو د ماستری خولې ته را رسېدلی و نورې چې کړي وای ته څومره ناکام ولسمشر یې چې تا په ولسمشر چې وکړي نه ولسمشر چې وکړي کله چې د رحماني غوندې سړی کله چې د همدغه شی دغه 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 غوندې سړی او کله چې د محقق غوندې او عبدالله غوندې مردګاوان د څنګ ته یا سړی به چې وکړي خرڅې کړه همدغه مردګوانو سره خو اشرف غني معامله وکړه نیم حکومت یې ورکړو که نه آفرین بالکل صحیح خبره ده حکومت یې ورکړه جوړه ورسره وکوله یو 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 حکومت جوړ کړه جوړه وکوله طالب مردګو جنگ پس اوس راغلی ده اوس ولې محقق نه وژني اوس چې راغلی ده اوس ولې محقق نه وژني هغه وایي چې ما په اعلان کړی ټولو ته مې په اعلان کړی زه افغان یم چې اشرف غني وژني چې اشرف غني د ملا محمد عمر په ښځه ختلی چې وژني یې خو ته بیا محقق مه وژنه بیا چې محقق ونه وژني بیا خو عبدالله مه وژنه بیا خو کرزی مه وژنه کرزی په تا باندې غوبل ولې خاین هلته تا ته کلک ناسته ګوره ګوره خبره دا ده چې اشرف غني خو دوی وژلی نه نه
وجه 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 نو چی کړی وای لاس باندې ورکړې زړه به دی اخسبې زازې چې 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 وجهلای وای دوی خوای چې وز دې راشي دوی خو نه دی وای چې مونږ وجهلو مونږ دوی وجهلو ترغلی وو دوی خوای چې وز راشي دا ته وای وز دې مریشي ته خلک نه پیژنې دوی دوی ګور دوی په قانون کې څه رسمي دی دا ته وای چې وز دې مریسي دوی رسمي نه دوی کودتا کودتا کې اروان نه شل کیږي ها صحیح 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 ته وای چې کرزی مثال پرونه پورې د ټولو خبرې کولې چې اشرف غنی په وجنو کې د کرزی لاسو د مثال د ګلبدین لاسو یا مثال د عبد الله لاسو انده خبرې وکنه چې دا وجلو طالب ته ویلی و چې تاسو غنی پارک وسته تراغي چې مونږ ورسېګو کابل د اک دروازه ته کابل د پاکستان پاکستان مفته غلامی نه کوي اجازه راکا پاکستان مفته غلامی دی هیڅ نه کوي پاکستان چې کوم غلامی کوي د هر هغه څوک چې اول به امریکا کا دولت انتخابین پاکستان نه به اجازه اخلي کله چې رئیس جمهور د دوم ځل د دوم ځل د خلکو د رائے په واسطه باندې چې امریکایانو ډیر زور وو بیا په دوه سر حکومت وکاو د رای او خلکو پر رای او په زور باندې راغی چې کارونه د افغانستان د پاره وکړو پاکستان نه منلو وړ نه پاکستان دا غوښته چې دا ووژني چې کله ووژني ولې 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 کثیرته پاکستان ته منل شي رئیس جمهور دا به ته اوسه پورې پاتې او کلار به مزه کوله دا د و چې د کرزی نه صدا هم د جمهوریت ولسمشر پاتې شوی او 12 14 کال ولې دا نه وژني څوک د ریاست جمهوریت هغه پاتې شوی دا کرزی رئیس جمهور نو د جمهوریت نو خود برادران ویل دي برادران طالبان برادران برادران د کرزی خو برادران دي ها چې کرزی برادران برادر ویل دي برادر اشرف غنی تا کړی چې طالب ته ویل چې وروره انا سوال کوم ها چې دا دي طالب برادر شو لو کرزی نو ولې تا اشرف غنی د ماو ته ول سمشر زورت احترام لنه خپل ولسمشر ته اشرف غنی ته ولې د نن ویلې چې کومې پریکړې عبد الله کوي کرزی کوي ای زې ملاتړ کوم چې دا تعالی ته برادر وي ولې واکه ور ویډیو یو ګور نن نه ویډیو ګور ها نن نه ویډیو دی ولې د اشرف غنی چې وکې ځان ووجنی تاسو د پاره نه تاسو د پاره ځان ووجنی تاسو غوښتنه تاسو ته وژنه ده تاسو وای به تاسو وژلې زازې دې تاسو ته یخ نه تاسو به دا د غنی وژل شوی به ته وای وګونی نه زو ستانه سوال جواب کوم زو ته افغانان یو وګونی دا پرخه چې وکي ورته چې خلګو راځي کې سی وژنې خپل مېس کې غنی صاحب وای وګونی سه غنی صاحب وای په خپل ویډیو کې تا دیږي خبرو ته وګونی چې زه نه غواړم افغانستان کڼواله سي نه غواړم چې کابل ویجاړ سي نه غواړم چې ورونه په خپل منځ کې سره وژنه وکړي زما په موجودیت کې د دوی خنډ و زه دغه د تیر ووتلم اوس چې دوی هر کار کوي اوس ودی وکړي خپل منځ کې د جوړجاړی وکړي اوس د جوړجاړی اوس کومه د جوړجاړی موجوده نسته خو جوړجاړی باندې خبرې روانې دي نو جوړجاړی باندې هلته چې خلک وژل کېږي دا به څنګه سي دلته چې دلته چې بانکونه بندي دلته چې انډیواله دلته چې زمنګ قانون د سوال لاندې راغله دلته چې نړیوال درګر د سفارتونه باسي دلته چې خلک ما د تورست په نامه باندې پیژنې به څنګه سي مرور دا خو مام درته ویلې ګوره افغانستان دا اوس هیڅ سرنوشت نه لري افغانستان هم دا اوس هیڅ رسمیت نه لري افغانستان کې دا اوس خلک په زرهاو درګر د مړکیږي د سرکو په سر باندې مړکیږي شفخانو کې د صحیح رسمیت نشته دا صحیح د طالب به تا ته کم یو خودلی دوا پکې نشته دا پچکاری پکې نشته دا په شاتیر شم ماش ورته نشته دا ماش ته کم ځنه طالب ورکړي طالب د کوم ځای نه ورکی دی خلکو ته واورو را خبرې ته خو لږ غوږ نیسه کنل کو زه ما ته به دلیل وایو حقیقت به دوی وایو چې دلته ولس ګټ ور نه واخلي یو د سې خبرې وګ چې وشل مخونی ول شي ګوره تا ویلی چې اشرف غنی تا دی پر ځان وژني نو زو ستنه دا سوال کوم چې دا څالو لکه فوج تا لرلو ګنشمیر جنرالان دی او دا ټول نن دی طالب لخت لاندې ول وی دل دا ټول وجل شي خې دې کده ته مجل شو وي خو دې دې جنرال نه دی اشرف غنی زیاتو دې سرباز نه اشرف غنی زیاتو بالکل هاو هاو
رئیس جمهور معنا دیو هیواد معنوي پلار، دیو سړی پلار نه، د هیواد معنوي پلار. دې باندې باید پوه شي چې یو سړی که یو سړی پوه شه چې هیڅ اولاد نه غواړي چې خپل پلار له لاسه ورکړي، هیڅ اولاد نه غواړي چې خلک اولادونه به د پلار په مخ کې قربانېږي، نه پلار د اولادونو په مخ کې. غازی امان الله خان وتښتم، ولې وتښتېدو؟ بیا د خو چې مرګ نه ډارېږي. دغه ویلی وو چې زه غازی امان الله خان نه یم چې وتښتم وطن پرېږدم، زه پلانی نه یم، زه پلانی نه یم. دا اوس ویډیو چې امارات نشر کړی غدې واورېدله ټوله، ټوله مې واورېده. چی ویلی وو چې زه ولې لاړم؟ دا ویلی وو چې زه پار کې وم او ما ته د وژلو پلان جوړ و، داسې خبرې کولې ځینې خلک وو، زه په ژبه نه پوهېدم او ما ته کسان راغلل چې ته باید ووځي د افغانستان نه، مثال زه ووتلم او که چیرې پاتې شوی وای، کابل ړنګېدو، جنګ لګېدو، زه وایم چې د پخوا تاسو ګلان شیندل. زه اوس د دې خبرو په جواب کې دا خبره کوم، د 40 کاله اشرف غني کرزي ګلان شیندلي دي چې اوس مونږ ته جنګ راولي، کابل ړنګوي. ګوره یو کودتا اشرف غنی پوه شو، اشرف غنی پوه شو چې دا ملک د اسلام ملک نه ده، په دې ملک کې غاصبین، په دې ملک کې قاچاقبران، په دې ملک کې زنکبازان، په دې ملک کې مردګاوان، په دې ملک کې وطن فروشان، په دې ملک کې بیناموسان، په دې ملک کې خرکوسان دي. نو همدغه خرکوسانو ته پرېږده، نر غوندې ته لاړه، زنده باد. زرهاو د پی دی پی زنده باتی چې دومره رمضان ضایع کړ د دې بی غیرت او خلکو د پاره زنده باد دی ته تل. اوس دا خبره دا 15 کاله دا 15 کاله حکومت یې جوړ کړی او دا 15 کاله حکومت کې د افغانانو نو معلوم شوې چې دویم ځل لپاره بیا ودرېدو فمل تدې ته کولې وای کنه، نو ځان به نه انتخابولو دویم ځل لپاره. التوی چې هغه د کار دی امریکا دلته بیا بیرته په اشرف غنی خبره کوي. تم خ ډیر ما درته دا نه کنه، ما درته ویلی الکوزی صاحب، الکوزی صاحب امریکا، ما درته دا ویلی انګلیس دی، انګلیس هغه دی، روسیې دی، روسیې دی. ډاکټر نجیب په دار باندې وزړاو امریکا د غوښته چې اشرف غنی په دار باندې وزړی. خیر او خلاص خبره، دواړو غوښتل چې د پاکستان د ګوډاګیانو په واسطه باندې رئیس جمهور د سر ته ورسېږي. ماشاءالله یو مبارز دی، ته د افغانستان یو مبارز دی. هغه قطع کیږي زما یو ملن، زما یو لړ ته باندې وال تر کوم نه ناس ته. خیر دی، یو دکه دوه دکی وخراکا سبه زه درته کوم د پړلې پیږي. و بجې وته مو سره غلم کور ته و شپک بجې. یو دکه ما او ته خبرې کوو. یو زه تا نه دا پښتنه کوم چې دلته امریکا فوج ولاړ وي، نظامي په میدان وی کې څلور طرفه ماسیره وي، اډې فعاله وي، چې دی اشرف غني د امریکا سره موافق نه وی په دې پلان کې چې زه به وځم، آیا ته فکر کوې چې دا به وتلی وو؟ ولې نه شو وتلی؟ څه رقم ته وځم؟ سلهاو د پی وته ولې د ولې تیارې د امریکا په لاس کې دي؟ ارڅه امریکا پلاس کی بلکره تیارا کامیر تیارا کی تلې کامیر تیارا مربوط دی افغانستان ده. زه درته وایم چې تاسو نشئ کولای چې ارڅه دی پلاس کی دی کامیر تیارا دی افغانستان پلاس کی. یو رئیس جمهور یو تیارا حق نه لري، دتا تړي حق لري چې پر پکې کې ناست پاکستان ته بو یو تاولس مشر چې تلای و سعودي عربستان کې پریوتای و نه لري حق بدلرله حق خپلواک وای. ګوره بیا برازي دې راولي مونږ نظام ته اړتیا لرو، مونږ باید راشي بیا برازي ان شاء الله دې راولي. زه خو نظام خلاف نه یم، نن هم د نظام ملاتړ کوم. هغه سرباز چې قرباني ورکړې ده په ویاړه ما